سلامونه نیکه هیله ملګرو، زه شریف الله یم. تاسو ته د IT او پروګرامینګ ویډیوګانې وړاندې کوم او دا هغه څه چې تاسو پکې انټرست لرئ نو زمونږ یوټیوب چینل سبسکرایب او ویډیوګانو ته مو لایک ورکړئ ترڅو د آینده ویډیوګانو نه او همدارنګه زمونږ د پروګرامینګ لنګویج چې کوم دي ویډیوګانو نه خبر اوسئ. نو راځو نن په موږ په څه باندې خبرې کوو؟ په اکسس سپیسیفایرز باندې خبرې کوو، پرایویټ او پبلیک دي. مخکینی ویډیو کې موږ څه کوو؟ په نوٹ باندې خبرې کولې او نوٹ نه وروسته موږ بیا هغه ټاپک پریکټیکلی ډسپلی کوو یا ایکسپلین کوو. نو په دې ویډیو کې تاسو کولای شئ کمنټ باندې وکړئ چې آیا دغه کم مخکینی ویډیو کې چې ما ایکسپلینیشن په خپل باندې کړی دا هغه صحیح ده او کنه. زه تاسو ته داسې نوٹ برابروم او په نوٹ کې تاسو درخیم چې موږ سره پبلیک څه شی ده، ممبر اکسس سپیسیفایر څه شی دي او دا ټول. نو تاسو کمنټ حتما وکړئ. اول موږ سره member access specifiers وو. The commands that determines whether a member of a class can be accessed from outside of the class are called member access specifiers. کچېره غواړئ تاسو اوس ګورئ دلته کې موږ سره درې ورډونه اخیستل شوی. اول موږ سره چې member ده، دویم access ده او دریم موږ سره specifiers ده. اول موږ سره چې ده، اول موږ سره member ده، دویم موږ سره چې ده access دي او دریم موږ سره specifiers دي. specifiers اول موږ سره ممبر تاسو پوهیږئ چې په کلاس کې موږ سره دوه ممبرز وي. اول موږ سره ډیټا ممبرز دي لکه څنګه چې دا ویریبل دي یا اټریبیوټس، او دویم موږ سره چې دویم موږ سره ممبر فنکشنز دي. چې دي ممبر فنکشنز دا شو دا موږ سره چې دا اوس موږ سره ممبرز ته راځي. صحیح شو. ممبرز تاسو پیژنئ چې یو ډیټا ممبرز دي او دوه ممبر فنکشنز دي. اکسس ته وایي، اکسس لاسرسي ته وایي، اکسس ته وایي لاسرسي. مثلا کچېرې ته غواړئ چې یو څه ته لاسرسی ولرئ، کولای شي چې هغه شی اکسس کړي او که اکسس نه کړي. کولای شي هغه یو سیس ته یا همدارنګه لاس ولري، مطلب چې هغه اکسس کولای شي، خپل کولای شي، لاس ته راوړی شي. دا اکسس وایي. او سپیسیفایر څه ته وایي؟ سپیسیفایر دې ته وایي چې سپیسیفایر مشخص کوونکو ته وایي. څه شي ته وایي؟ مشخص کوونکو ته. اوس د ممبر چې کوم اکسسینګ ده، د ممبر اکسس، ممبر مطلب ډیټا ممبرز او د ممبر فنکشن چې کوم دي، آیا موږ غواړو چې دا موږ سره دغه ممبرز او ډیټا ممبر چې کوم دي دا اکسس شي، آیا دا د اکسس شي او کنه د بهر د کلاس نه او کدي اکسس نشي. نو دې لپاره څه کوو؟ دې لپاره موږ ممبر اکسس سپیسیفایر ډیفاین کوو چې هغه موږ سره دوه دي. اول موږ سره پرایویټ ده، دویم موږ سره پبلیک ده. پرایویټ څه کار کوي؟ پرایویټ موږ سره دا کار کوي چې دا کم ممبرز اف یا همدارنګه ډیټا ممبرز ته دا پرایویټ ولګیدل نو دا ورسته چی کیږي، دا د کلاس نه بهر بیا نشي اکسس کېدلی. مثلا موږ سره string name دا کلاس نیم چې دا name، په دې کې موږ سره یو ډیټا ممبر ده چې هغه name ده، او پبلیک موږ سره چې ده هغه موږ سره یو فنکشن ده چې پرنټ کوي دا name. اوس که چیرې زه ورته لیکم چې پرایویټ، زه به دا ختم کوم دا فنکشن، صرف اندې هغه باندې به خبرې کوم. صحیح ده، په ویریبل باندې. لکه مثلا به ورته ولیکم چې پرایویټ که چیرې تاسو ولیکئ دغه کم اکسس سپیسیفایر چې دا فل کالم سره ختموي. لکه مثلا نیم ورته ولیکئ. اوس دا نیم چې شو، دا اوس موږ سره دغه کلاس دننه اکسس کېدی شي خو د کلاس نه بهر دا نیم اکسس نشي کېدلی. ولې؟ ځکه چې دا پرایویټ شو، هایډ شو د هر یو څیز نه. دا اوس موږ سره چې شو پرایویټ شو. او بل که چیرې تاسو دغه پرایویټ ویریبل ور هم نه کوي، تاسو بای ډیفالت چې کوم د ډیټا ممبرز دي دلته کې دا پرایویټ راځي، شیری د بای ډیفالت پرایویټ. دا کوم نیم چې دا موږ سره پرایویټ وي. دویمه خبره دا ده که چیرې دا پرایویټ ماډل ته کې یو ځل ولګاو نو دا موږ سره چیږي تر څو پورې چې وروستنی اکسس سپیسیفایر ته نه لګولای، تر هغه ځای پورې به شي وي دا به ټول موږ سره پرایویټ وي. مثلا مالته انټیجر نیم ولیکه، دا هم پرایویټ راځي. مثلا ما انټیجر یا همدارنګه مالته ولیکه ډبل، موږ سره چې ډبل موږ سره یو ډبل نم. همدارنګه چې مالته کې یو فنکشن جوړ کړه، فنکشن به څنګه جوړ کړه چې دغه پاسنی ویریبل ته ویلیوګانې اساین کی، نو دا هم چې وي دا به هم اوس پرایویټ راځي. مثلا ما ولیکه چې وایډ ریټرن ټایپ وایډ شو، دلته کې فنکشن نیم ورته لیکم چې انیشیالایز څه شي؟ انیشیالایز ډیټا، او دا فنکشن شو زمونږ. مثلا دغه چې ولیکه، مثلا ما دغه ولیکه چې string n name، بیا مې چې ولیکه انټیجر نمبر، او بیا مې چې ولیکه ډبل د شي ورکم ډي ان ولیکم ډبل نمبر. اوس دې کې موږ سره چې ګوګل چې ډیټا انیشیالایز کوم، زه بس کوم دلته کې اول ولیکم چې نیم ته بس لیکم، نیم ته ولیکم چې ان مې اساین کړ. اوس کله چې ویډیو راغله دی فنکشن ته، دا ویډیو فنکشن وسه کې دی نیم ته ویډیو اساین کی. اوس زما مطلب دا ده چې دغه کوم فنکشن دا فنکشن شي دا اوس هم پرایویټ ده تر څو پورې، تر هغه پورې چې تاسو دلته کې شي لګولې، دا دلته کې پبلک نه لګولای.
دلته بس کې لګه پبلک اکسس سپیسیفایر لګي او هغه هم په فل کالن سره ختمي صحیح ده نو دا موږ سره چې او دا موږ سره پرایویټ او پبلک اوس دا پبلک څه کار کوي پبلک دا کار کوي دغه پرایویټ مخالف کار کوي پرایویټ چې کم کار کوي مثلا دا کم ډیټا ممبر چې دا اوس موږ سره د کلاس نه بهر اکسس کیدی نشي نو دا کم پبلک چې دا بیا اکسس ورکوي د دې نه بهر چې کم کلاس کې کلاس بهر چې کم کار کوي هغه ټول پبلک سکیږي اکسس کیږي او پرایویټ چې کوم دا پرایویټ دا کم ډیټا ممبر شي دا به همیشه څه کوي دا پرایویټ لیکي صحیح ده دا موږ سره بهتره ده او کم فنکشن چې دا تاسو بهتره ده چې په پبلک کې ولیکئ دریم موږ سره یو بل اکسس سپیسیفایر د چې هغه موږ سره د پروټیکټډ په دی څه په دی پروټیکټډ دا ان شاء الله موږ سره څه کې ایکسپلین کوو دا موږ سره په انهریټنس کې ځکه چې دا موږ سره هغه انهریټنس ټاپک سره تړلی شانتي ده نو دا موږ سره چې پبلک او پرایویټ اکسس سپیسیفایر سو لازم یو پروګرام تر پروګرام په کار کوو دلته کې موږ سره چې دی اکسس سپیسیفایرز دا به زه ختم کوم پبلک اکسس سپیسیفایرز سبا کوم دا به زه ختم کوم صحیح شو دلته کې زه لسه کوم دلته کې راځم کلاس ته باندې جوړم دلته کوم چې کلاس کیورډ د کلاس چې کوم کیورډ دا ریزرو ورډ دا کلاس به ولیکئ تر څو کلاس ډیفاین کړئ آیډنټیفایر یا کلاس نیم بدل د کې ورسته لیکئ مثلا دلته کې څه کوم دلته کې لیکم چې ډیمو کلاس دا شانتي یا صرف لیکم چې ډیمو دا کلاس نیم به همیشه کیپټل لیټر سره سٹارټ کوئ بیا وسه کوي د کلاس باډي به جوړوي دا کلاس باډي جوړ شو چې په سیم کالن سره ختميږي دلته کې اوس څه ولیکئ مثلا زه ورته لیکم چې پرایویټ مې ولیکه د پرایویټ څه کوم یو ویریبل اچوم مثلا انټیجر ما یا همدارنګه سټرینګ نیم واچو او بیا مې چې یو کله کې پبلک ولیکه او پبلک کې مې څه وکړه پبلک کې مې هم سټرینګ واخست او سټرینګ کې مې ولیکه چې سټوډنټ نیم او دلته کې څه ولیکم دلته کې ولیکم چې یوټیوب چینل نیم صحیح ده یوټیوب چینل نیم راشم دلته کې څه کوم آبجیکټ جوړ کوم تر څو دغه ویریبل اکسس کوم او انیشیالایز کوم نو آبجیکټ دلته کې چې جوړم د خپل کلاس نوم چې و ډیمو وکنه زبلته کې یو سپیس ورکوم ډیمو ته آبجیکټ جوړ کوم کوم آبجیکټ به جوړ کوم مثلا ډیمو یا ډیمو د لیکم چې ډیمو او بی جے لکه اوس لیکم چې ډیمو او بی جے ډاټ اوس کوم اکسس کې دی شي په دی باندې کوم ویریبل دا دلته کې سټرینګ اس ټی نیم دا ول string st name راکس کیږي ځکه چې دا موږ سره چی دا پبلک دا اوس دلته ولیکئ چې څه شي st name به ولیکئ st name ته یو ویډیو چې مثلا څه شي ورته چې نو string دا string په ډبل کوټیشن کې اچوم دلته ورته لیکم چې څه شي دلته کې د student name مثلا student name ما سره چی دا مثلا student name مثلا یوسف دا student name شو اوس دا چې تاسو شو دا موږ سره د student name ته په کوم ځای کې په دې کلاس کې ولې دا دا ویریبل اکسس شو ځکه چې دا موږ سره پبلک دا اوس پرایویټ ته راځم دلته کې لیکم چې شی ډیمو آبجیکټ اندالن بس کوم اندالن بس کاپی کما کنټرول سی او دلته کې به پیسټ کوم سټور نیم په ځای بس شی واخلم دلته کې یوټیوب چینل کوم نیم دا دلته کې شی کوم پیسټ کوم ډیمو آبجیکټ ډاټ وای ټی نیم یوټیوب چینل نیم زموږ څه شی دا یوټیوب چینل نیم زموږ سی او ډی او دلته کې لرن ټول په کیپټل لیټر سره ولیکي او دا سپیس به ختم کړي نظر اعظم دا کمپایل کوم چې کار کوي او کنه تر دې ځای پورې لازم دلته کمپایل کړئ کمپایل کې څه وایي دا کم وای ټی نیم چې لکه یوټیوب چینل نیم دا موږ سره وایي پرایویټ دا او ته نشي کولای چې دا په مین فنکشن کې اکسس کړي ولې ځکه چې پرایویټ صرف د کلاس په مینس کې اکسس کیدلی شي بیا وروسته ان شاء الله کار به باندې کوو انکپسولیشن کې روان ده د کلاس دریم کنسپټ د زما په خیال نو هغه کې به چې کو دا کم یوټیوب چینل دا نیم چې دا به اکسس کیدی هم شي د څه په واسطه د فنکشن په واسطه نو څنګه انیشیالایز کوو څنګه اکسس کولای شو هغه به ان شاء الله پر روان ویډیو کار کوو او دا زمونږ په پبلک او پرایویټ اکسس سپیسیفایر باندې کار وو والسلام